افزایش استفاده از سیستم‌های پیشرفته امنیتی در مراکز تجارتی افغانستان، ساختن بنداژهای جدید دارای سنسرها و قابلیت انتقال دوا و زیاد کاربرد درون‌ها در صنایع مختلف. اینها و شماری از گزارش‌های جالب دیگر را در کاروان امروز گرد هم آورده‌ایم. امید است تا آخر با ما همراه باشید. سلام، زه داود صدیقی ام او تاسو کاروان ګورئ. خبرونه به له افغانستانه پر اغلی یو ریپورټ پیل کړو. له لرې څخه د څار سیستم چې په انګلیزي کې ورته IVMS سیستم وایي، کارونه یې په افغانستان کې زیاته شوې ده. د دغه سیستم پر مټ د لویو مارکیټونو او بېلابېلو ادارو ساتنه په خورا اسانه توګه کېږي او کاروونکي کولی شي چې د موبایل تلیفون له لارې یې وڅاري. زموږ همکار وحید الله فیضی نور جزئیات وړاندې کوي. که څه هم په افغانستان کې ژوند زیات پرمختګ نه دی کړی، خو اوس داسې سیستمونه پیدا شوي چې په مټې د جایداد او کارځایونو څارنه د موبایل ټلیفون په مټ کیدلی شي. دا د IVMS سیستم دی چې له لرې څخه په موبایل ټلیفون کې څارنه کوي. د مارکیټ خاوند کولی شي د نړۍ په هر ګوټ کې چې وي له خپل مال نه څارنه وکړي. خوشر د IVMS اپلیکیشن او انټرنیټ شتون په موبایل کې دی. سیرت د موږ افغانستان کې چې چا سرمایه ګذاري کړې ده، هغه دلته نشته. هغه خلک هغه اکثرت په دوبۍ یا ترکیه په دې داسې ممالکو کې هغه ژوندګي کوي، نو هغوی لپاره ډېره ښه ده چې هغوی خپل چې څومره سرمایه ګذاري دلته شوې ده، هغوی کولی شي چې هغوی ټول په ژوندیو بڼه وګوري او خپل مطمئن یې، ډېر زیات مطمئن یې چې ورور هغه کولی شي چې وګوري چې څوک شته، څوک نشته، څوک کار کوي، څوک نه راځي. په دې حکله باندې هر سړی کولی شي چې دین استفاده وکړي دې سیستم نه. په لویو مارکیټونو کې د نورو ستونزو تر څنګ د راکړې ورکړې په وخت کې هم ځینې وخت سوداګر له خپلو مشتریانو سره ستونزې پیدا کوي. د دغه مارکیټ مالک وایي چې اوس کولی شي په ښه توګه له خپلو مشتریانو څارنه وکړي او په آرام فکر سره خپل کار پر مخ یوسي. مشتری سره به د موږ کوم سیلسمن به کوم بد اخلاقي وکړه یا بس نور داسې مشکلات پیښ شول، نو هغه به بیا موږ کتل. برهان الدین د کابل ښار یو له هغو سوداګرو څخه دی چې ان کولی شي په خپل کور کې هم د IVMS سیستم په واسطه د خپل کار ځای څارنه وکړي. دی وایي چې ډېری وخت په سفر کې وي او کولی شي د خپل ګرځند موبایل له لارې د خپلو کارکوونکو څارنه وکړي. که د دفتر باشیم از دسکتاپ از کمپیوټر از چیزای استفاده میکنیم، وقتی خارج از دفتر باشیم مثلا ولایت ها باشیم و پشت کارهای مصرفیت های دیگر باشیم، باز میتونیم از تلفن استفاده کنیم. در تلفن ما فعلا عیار است که میتونیم دیده بتونیم دیگر از طرف دیگر. این یک سوالت خوب است. نعمت الله چه په کابل ښار کې د بوټونو هټۍ لري وایي چې دی د نړۍ خورا قیمتي بوټونه په خپل هټۍ کې لري. که څه هم پخوا له سختو ستونزو سره مخ و، خو اوس د IVMS سیستم په کارولو سره اړتیا نه لري چې له خپلو مشتریانو سره په هټۍ کې وګرځي. لکه بوټ پسې لاړ شو، مشتری هغه بل کار کرنے رسخہ تھی آغا سی نہیں بس پوئی گو سی کم راستہ آلتا آلک توائی بیا شالتا گور ورسا دا موبایل لار دا چار سیستم نئے وزدہ چی دا سوداگر و کاری آسان کرے بلکہ لامیتی پلا وهم خورا گٹھا وردے شہر ساہی تنفر نسو در اولین و کمری دی من کار دیر آسان کرے دا پارا چی من کولشو چهار ساہا پل کنترول لاندی ونس خلا اوس هم پا زیاد شمیر زائنو او مارکیٹونو که دا IVMS سیستم سر خلق اشنا ندی. کامرو در دکان که باشه بسیار زیاد راحت هستیم، چون مشتری است. ما روزانه برای سر رقم مشتری خوبم است، بدم است، ما روبرو میشیم. که هم په کابل او د افغانستان په نورو سیمو کې اړتیا لیدل کیږي چې باید امنیتي سکتور لا نور هم پراخ کړی شي. خو د چارو د شنونکو په باور د IVMS سیستم یا د نورو امنیتي کمرو په پراخولو او د انټرنیټ په دودولو سره به نه یوازې دا چې له زیات لګښت څخه به مخنیوی وشي، بلکې د جنایي جرمونو کچه به هم راټیټه کړي. وحید الله فیضی، کابل.